बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना द कल्चर चैनल से मैं हूँ आप लोग का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। आईना द कल्चर का मकसद ये है मुआशरे की अक्कासी करना। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हरिचंद, और हरिचंद से आगे में यहाँ का जो गाँव का नाम है शकूर करीमो, और इस जिस जगह पे मैं आया हूँ यहाँ का नाम है FC कॉलोनी। गुजारे वाले په بهر ملک کې شونډو سرو کولو والی یو هلک ناست دی، ستاسو ګاونډی دی، هغه ته څه میسیج ورکوې؟ شونډې سرې کوي. کښېنه، ویډیو نه پاسه ما، دا ستا ګاونډی دی، نوم دې اخلم نه، صرف شونډې سرې کوه، خلکو له لېږه پیسې، د ګاونډي خیال کوه ما. نوم یې څه دی؟ سید باچا. دا یې ګاونډي دی او لکه سید اب هم غریبانان یو پرس که یو فاونډیشن به د چا امداد به کوي، خو دل امداد پکار ده به د ګاونډ کې. صحیح شو؟ جی السلام علیکم. څنګه ښه جي؟ دا د چې کوم نوم واوسته د دغه ورور تاسو څه یې؟ زه یې ترز ویم یې. ترز وی. تاسو شکریا ادا کوم چې راغلي دې لپاره منډه وښیي، داسې نورو ته هم بیم نورو ته هم بیم، او که زما دا ترز وي کولی شي څه پوه شوې که نه، نو حق دا دی چې زمونږ د کلیوال دپاره زمونږ د مشر دپاره یې وکړي. کار هم ورلی دي او موږ به ورته وییم او به کړي. خبره کوم چې مطلب که سید باچا په ویډیو باندې کېږي که نه، تاسو هغه یادوئ بار بار چې یاره سید باچا ویډیو وکړي، نو زه سید باچا ته وایم چې ته دغه کې د جنکو ویډیو شیر کړې، مطلب که نه 4-5 جنکۍ دې ډویټ کړي او مطلب دا ویډیو شیر کی، نو خیر د بابا دا ویډیو شیر کا. بس حاضر خانه پیشل حاضر خانه پیشل. نو تر دی بابا دا پر سه ویډیو نه کړی چې تاسو غر چی ماته وی راشه؟ یاره ډېر خوش منډه تړي، خو کوشش کو سید باچا ته بار بار لګي، خو موږ جواب نه راکې میسیج. نو الحمدلله هغه ته یو زره خې زکه چې ما په نیمه خبر را لې شي نه ما ایسو نه پیژني، ما په وړه خبر را لې او زموږ د پیغام د مخې بوته الله تعالی اجر درکړي. او تاسو ډېر شکرګزار مو چې دلته راغلي. قدرمن شي. دا زما فرض کړی چې ما د ویډیو کتل کنه، نو ما یې زه فورا دی لازم ځکه چې زه یو زیبل زی ګرځم، نو مې د لپاره به هم आवाज وشم. سید باچا ته ما ویلې چې لس لکه پاد ور یو سر ډکا یو ګاونډي بل سر ډکا ستانه ګاوند خبرې دې څنګه مخنیوي وکړه، خو غم ورند نه کوي. زه بیزی ما دفتر کې موبایل پاتې شو، وخت او بار انده په کار نه کوي. څومره پورې سید باچا سره موږ رابطه کړې په موبایل باندې، نو هغه موږ ته ریپلی نه راکوي دغه سیر نه، لکه موږ په هغه باندې موږ دا مخ نه چې هغه دغه شان کار بدرې په ما د روډ ته مې چې دغه شان دوی لپاره یو ویډیو جوړه کړي چې یاره بارمل ته لاړ شي، زموږ د ګاونډ علاقې ډېر خلک بارمل کې شته دي چې انشاءالله د ماته ویل چې هغه دغه شان ریپلی نه راکړي، ما ورته بیا ستاسو هغه ورکړي د آیډیا زما و چې دغه شان یو کس روغواړي تاسو چې دوی په هره طریقه امداد. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئینہ دا کلچر چینل سے میں ہوں آپ لوگ کا ایک چھوٹا سا سوشل ورکر اصغر چیما. آئینہ دا کلچر کا مقصد یہ ہے معاشرے کی عکاسی کرنا. ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں ہریچند، اور ہریچند سے آگے میں یہاں کا جو گاؤں کا نام ہے شکور کریمو، اور اس جس جگہ پہ میں آیا ہوں یہاں کا نام ہے FC کالونی. باہر جو ہمارے گبائی ہے وہ بیٹا ہیں، شاید وہ دیکھ بھی رہا ہوگا، غصہ بھی ہوگا، کیونکہ ان کا پڑوسی کا حال اللہ ہی جانتے ہیں اور ان کے پڑوسی جانتے ہیں. بھائی آپ نے تو بیٹھ کے یہ ویڈیو دیکھنا ہے، کیونکہ آپ اوروں کے لیے پیسے بیچتے ہیں نام TRP بڑھانے کے لیے، تو آپ کا پڑوسی کا جو حال ہے وہ تو آپ دیکھ ہی رہا ہے. اچھا ناظرین، جو ہمارے ناظرین ہیں خدا داد لوگ ہیں، خدا ترس لوگ ہیں، میرے ان سے التجا ہیں. یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ ایک بزرگ ہے اور یہ دونوں ان کے ہی بچے ہیں، ان کے ہی بیٹے ہیں. ان میں سے سب سے بڑا یہ بیٹا ہے اس بابا جی کا، اور یہ اس کا چھوٹا بیٹا ہے. یہ دونوں ان کے بیٹے ہیں. اب ان کے جو ہے کام کاج کرنے والا ان کے لڑکے نہیں ہیں، ان کے صرف بچیاں ہیں، لڑکیاں ہیں. کیا جنستا زامن کو لوریانی دی. اچھا، ان کے بھی لڑکیاں ہیں. اچھا، میں آپ لوگ کو دکھانا چاہتا ہوں ناظرین، یہ جو ہمارے ساتھ یہ بھائی موجود ہیں، ہمارا کیمرہ مین صاحب آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیے، یہ دیکھیے، یہ ایک مزدور کا ہاتھ ہے.
اب وہ بھائی کہے گا کہ بھائی ان کی تو زمینیں ہیں، تو زمینیں تو یہ بیچ نہیں سکتا. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ، شاید آپ پھر ریئیکشن کے لیے ویڈیو بنائیں گے، تو یہ ایک مزدور کا ہاتھ ہے اور یہ کام کاج کرتے ہیں، اپنا کھیتی باڑی کرتے ہیں مہمان. تو اس کا اپنا زمین ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، یہ گھر بھی اس کا اپنا ہے، زمین بھی اس کا اپنا ہے. لیکن یہ ویڈیو میں ان لوگوں کے لیے بنا رہا ہوں، یہ میں ان کے لیے بنا رہا ہوں جو یہاں ایف سی کالونی کی، ہری چند کی، شکور کریمو، یہاں کے جو لوگ ہیں باہر ملک میں ہیں. آپ لوگ کبھی کبھی جو ہمارے پشتون ہیں میرے اوپر تنقید کرتے ہیں نا کہ بھائی بیچنے ہیں تو اپنی پڑوسیوں کے لیے بیچیں. آپ سے میں کہہ رہا ہوں، آپ سے، یہ آپ کا پڑوسی ہیں آج تک، اور رشتے میں کہیں دور رشتے میں آپ اس کا نواسا لگتے ہیں، اس کا نواسا ہیں آپ کہیں دور رشتے میں. تو کیوں نہیں آپ نام کمانے کے لیے، ٹی آر پی بڑھانے کے لیے لوگوں کو پیسے بیچتے ہیں، کبھی پشاور، کبھی ادھر، کبھی ادھر. تو آپ نے ابھی تک کبھی اپنے اس پڑوسی کا پوچھا ہے، کبھی فون کیا ہے؟ اور آپ جب یہاں پر بھی آتے ہیں تو آپ نے کبھی اس کا حال پوچھا ہے؟ ٹی آر پی بڑھانے کے لیے آپ لڑکیوں کو ویڈیو میں بٹھا کے اس کی ویڈیو بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں ایک بڑا چیز ہوں، خود کو شریف سمجھتے ہیں. نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہے. ناظرین، میں اس پروگرام اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ بابا جی بہت سخت حالات میں ہیں. باقی باتیں میں ان سے کروں گا. اب ان کو اگر اس کا نمبر میں پروگرام کے آخر میں دیتا ہوں، اگر کسی نے بھی ان سے کانٹیکٹ کرنی ہے تو پلیز خدا را آپ لوگوں سے التجا ہے کہ ان سے کانٹیکٹ کریں اور ان کے ساتھ اپنی طرف سے ڈونیشن کریں. ہاں، اگر کوئی یہاں کا بڑا ڈاکٹر ہے، وہ بلانا چاہتا ہے، اس بابا جی کا جو ہے آپریشن کیا بھی ہے اور ان کو ہے پالج، بہت سختی کے ساتھ زندگی گزار رہے، لیکن میرے اپنے پشتون بھائی سے یہ التجا ہے جو کہہ رہے کہ اپنے پڑوسیوں کو بھیجیں. یہ تنقید برائے تنقید جو کرتے ہیں، میری ان سے التجا ہے کہ یہاں کے جو ایف سی کالونی کے جتنے بھی مسافر باہر ملک میں ہیں، میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو تو یہ بابا جی معلوم ہوگا، آپ لوگ تو ان کو جانتے ہوں گے، تو خدا را آپ لوگوں سے التجا ہے کہ ان کے لیے یہ ویڈیو آپ لوگ دیکھیں اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ انتظامات کریں. اگر کوئی ڈاکٹر صاحب ہے وہ بھی کچھ نہ کچھ انتظامات کریں. میں ان سے پشتو میں بات کرنا چاہتا ہوں اور ساتھ ساتھ میں اردو بھی میں آپ لوگوں کے لیے ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. بابا جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک سنگ ہے؟ خی ٹھیک ہے. ہاں کاکا جان، آپ مجھے یہ بتائیں، جو آپ کا والد صاحب ہے، آپ مجھے یہ بتائیں جو آپ کا والد صاحب ہے بیمار ہے، کس حالات میں، مطلب اس کو بیماری کیا ہے؟ استا سدا والد صاحب چیدی دتا بیماری صدا دیتا جی اولم دا پتونی مات شوره دغه پریشنم کړی دی. اچھا. بیا هم دوباره د یو درې میاشتې مخکې کېږي که نه چې د شینه ته درې کړی دی او خاره خو ته سب دل کړی څه شي؟ شینه نه پریشن کړی، دو پریشن کړی دغه وشو. اچھا، دو آپریشن اس کا کیا ہے؟ رسولی، اچھا رسولی نکالے، رسولی کا آپریشن کیا ہے اس کا. ہاں. بیا چې دی نو دغه نه اوس هم لکه پالج والی دی. اچھا، ابھی پالج او ہے. د دې نه یو 10 کاله مخکې بس دا خارخ دی، خارخ موږ په ټولو دی. اچھا. اوس لکه زما دی ته ګوره. اچھا، ان کو ہے چمڑے کا خارش، ان کو مطلب یہ چمڑے کی خارش ہے ان کو. خد کاکا جان درد ہوا ہے، کبھی ڈاکٹروں کے پاس گئے ہو؟ مطلب ډاکټرانو لتلی ہے؟ ډاکټرانو لتلی وو، هغه وایي چې بس تاسو به دا دوايي دا کوئ، دغه هغه زموږ ګزاره نه کېږي چې دوايي راوړو، په بله ورځ راته وویل چې د 1000 روپو دوايي راته په تیمارګره کې وخوه، خو زما سره 600 روپۍ وي. نو ما د دې نه زه اوس کرایي وکړم دغه، او بیا ویل چې ته به پرهېز کوې، ګوره هېڅ شي ته به نه ښکاره کوې. نو ما چې زه پرهېز کوم نو دا بچي به مې څه کوي. اچھا کاکا جان، دا خو ستا ښکلې خماته وګوره، ویسا نہیں کہ پھر لوگ کہیں گے کہ ان کے زمین ہے، ستاسو چې کومه ځمکه ده، ستا جریب دوه جریبه ځمکه ده، نو اوس که دغه ته کې یو ورور ناست دی او که هغه دا خبره وکړي سبا په ما ریاکشن کوي او هغه دا خبره وکړي چې یاره د ده خو ځمکه ده، نو ده ولې دا ویډیو ولې جوړه کړې ده؟ پیژنې هغه هلک خو به ته پیژنې، تی نوم اخیستی چې ما ته ایجاد ته څه نومې دی؟ دغه د سید باچا. ښه، هغه تاسو سره چېرته خپل هیلپ کړی دی تر اوسه پورې؟ هېڅ هیلپ یې نه دی کړی. دا مې ټول ګاونډیان دي لکه د دینه به زه کوم بار بار دغه ورور تا سره بالکل هیلپ نه دی کړی. هغه خو پېښور ته 2 لکه 1.5 لک روپۍ لګي، نو تاسو ته هغه ته معلوم نه؟ خو ته معلوم یې، خو هم ګاونډي له دیالي سره ټول عمر کوم. ښه، لکه زیاته دیالي د هغو سره کوو، په بله ورځ مو له دا ټانټې ټوپونه دغه موږ وکړو او خارخ هم بیا لیوني کي چې د 200 روپۍ وګټو، نو هغه د 500 روپو بیا خارخ له منډې وخو. کاکا ته خبرې ما ته وګوره،
ابل از 1,75,000 روپے پیښور کې یو فاونډیشن ته لیږلي دي نو ولې ستاسو دپاره یو 10,000 روپۍ نه شوې راټولولې دغلته کې؟ نو هغه مونږ به ورته ښه نه ښکاري کړو دا لک دا مخامخ هلک چې دی دې راته وویل چې ماما ستاسو دپاره یو لکه تاسو یادولی دا بل ګاونډي غریب مو چېرته لکه تاسو دغه ورغلي وای نو ویل چې هلکه ستاسو دپاره مونږ دغه کوو کوشش کوو خدای قبول کړي الله رضا دپاره بیا راته وویل چې هلکه ته لاړ نه شئ چېرته و دا بابا دپاره مونږ دغه کوو ستاسو دغه که خدای وکړي نو تاسو ډېر ملنګان او غریبان یې. ټیک شله کاکا دا راته ووایه چې د موبایل نمبر دې شته؟ موبایل نمبر شته دی وکور کې. ها کتونکو د موبایل نمبر په شیشه باندې راځي تاسو د دوی سره کانټیکټ ساتلی شي. دا راته ووایه چې دا دې ورور دی؟ دا مې خپل ورور دی. ها دا راته ووایه چې ستا او د ده زامن شته د ګټې وټې؟ ګټې واټې به زامن چې دی نو د ده دغه زوی دی دغه شاته چې دی او زما چې دی نو زامن دي سبق وایي 8 مینونه دي او خدای مال دی چې دی نو ټیک ته ګوره لوریانې د الله یو رحمت دی په دغې به خفګان نه کړو که نه خو مونږ صرف دا وایو که نه مونږ وایو چې د اف سی کالوني چې کم خلک په بهر ملک دی مونږ وایو چې دوی ستاسو سره پوره کومک وکړي پیسې دې هم نه رالیږي دوی خو اکثر دا پښتانه وایي که نه وایي پیسې چې لیږي خپلو پړوسیانو ته لیږي نو دا خو ما ته دونه علم دی چې د اف سی کالوني او شکور کریمو کری د دنیا خلک په بهر ملک دی پای کې یو بل کس هم دی نو زه دغې خلکو ته وایم دغې وروڼو ته وایم چې دا ستاسو نه څه پټ پناه خلک خو نه دی یا دوی ما خو نه دی پوهه کړی چې تاسو به دا کو تاسو ته ما ووایې که نه نو د کیمرې نه شاته ما سره دلته د دنیا مخلوق ولاړ دی نه ما دا پوهه کړي دي نه ما دې ته ویلي دي چې تاسو داسې خبرې وکړئ خو دغې ورور ته مې خواست دی چې تا تر اوسه پورې د دې دپاره هېڅ هم ونه کړل ستا فریضه دا ده چې ته ړمبې کار د خپل پړوسي دي د هغې نه بعد بیا پیښور دی. کاکا جان دا راته ووایه چې ډاکټرانو ته څه ووایو ډاکټران تاسو لپاره څه ترتیب جوړ کړي دا کاکا راوغواړي یا تاسو راوغواړي یا څه علاج تاسو دپاره وکړي؟ بس جی مخامخ خو زما د ورور مې خارخ دی او د دې پلار چې دی نو هغه خو کې دغه 10 بیماریانې دغه تاسو چې ما ویل 15 بیمارۍ خو دې ته اوس لکه دغه لکه د ټولو ګاونډیانو ته تاسو باید چې په غېږ کې ویسو او بار ته وسایب کاکا سین د غرور را باندې ریاکشن ونه کی د دې ځمکې نه لږه خرڅه کوي که نه نو مځکه چې خرڅه کړو بیا به اوسېږو په ځکه جي خو خوراک څه نشته دې ته پښتون وایي ښه پښتون دې ته وایي اوس به تاسو دا وایئ چې دې پښتون نه کیمرې ته ولې کېناستو نو کیمرې ته دې د دې دپاره کېناستو پیسې مه رالیږئ که څوک ډاکټر وي هغه رابطه وکړي پیسو ته هم ضرورت شي د دوی سره مقصد دا دی د دوی چې کوم په بدن باندې کوم خارښت دی د دې علاج وکړي شي او د دې بابا جان علاج وکړي شي. ته راشه ما سره دلته کې د ده سره یو 2 خبرې کوو ته بیا ما ته په وایه ترجمه بیا را سره کې ښه یې که نه گزاره کومه پس زړه مې سخته ده په یو لاس باندې په نیمې واله دی نیم پاتې دی یو وخت خو لکه پریشن هم کړی د بلې خپې او دا بل لاس په هلج والي. ټیک شله بابا مونږ تا دپاره څه وکړو دا بچې دله څه وکړي خدای بېغه او ځانو بېغه زموږ نه بېغو سبا بېغه رامنې خدای بېغه او ځانو بېغه خدای پوهېږي او تاسو پوهېږئ چې که د پیسو وسم کې که ډاکټر وسم کې هغه به تاسو پوهېږئ خدای پوهېږي خدای بېغه او ځانو بېغه جواب وما ټیک ته ته به بهر ملک ناستې ته د دې پوښتنه کې زه نوم د چا هم نالم ځکه چې نوم اغوستو سره ښه خبره نه ده خو باقي ته په خپله باندې ښه پوهېږې چې زه څوک یادوم زما اشاره چا طرف ته ده نو د دې مشرانو قدر وکړه د دوی دا پرشته کې څنګه چې ما ړومبې ته ووایي چې پرشته کې په نږدې نه په لرې رشته کې دا تاسو د دوی نوسي یې که نه په لرې رشته کې ټیک شله دا په لرې رشته کې ته د ده نوسې کېږي او بیا که رشته وي او که نه وي خو کم حالت چې په دوی روان دی نو دا په تا او په ما او په ټولو مسلمانانو په پښتنو وروڼو باندې فرض دي. باقي ستاسو همدرد آینه د کلتور نه ستاسو نه ایجاد غواړي ښاد او آباد اوسئ د الله په امان.